قسم د سه سهار من چا کړی دا الله قبول کړی دا کده دنیا په ټول نعمتو پیدا کی الله شفقت رحمت رمانی کړی دا چې د سهار من در باندې فرض کړی دا پښپا د معراج باندې الله پنځل منځونه ورکو خو ثواب د پنځو ستور ته ولیکي یو روزه چې څوک وخوري په کس باندې چې ټول عمر بیا قضایي ګانې نیسي د هغې ثواب یا نسي پیدا کړی قسم ده په دې کې کامل رحمت ته الله ده چې په موږ یې روزه فرض کړې ده حج ده در باندې فرض کړی ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبالغ کړی چې په چا حج فرض نه کوي خوښه یې که یهودي مري که نصراني مري مرګ یې داسې ده لکه د یهودي او نصراني الام دې وساتي خو چې بیا حج په فرض ده ویې کوي لیس له الجزاء الا الجنه حج مبرور د دغه د پاره ثواب د خدای پاک په نیز باندې حصر عدد ته قصر دي بل شی نسته بې له جنته هغه جنت چې خدای داسې نعمتونه کې پیدا کړي دي لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر داسې نعمتونه الله په جنت کې پیدا کړي دي چې نه سترګو لیدلي نه غوږو اروېدلي دي نه د چا په زړه کې د هغو سوچې سمج تېر شوی دی هغه نعمتونه دي چې موږ تاسو په دنیا کې څومره نعمتونه لیدلي دي خو د جنت هم نه دي لیدلي دنیا د آخرت لپاره نموزج ده فارسي کې نمونه ورته وایي عربي کې نموزج ورته وایي انګریزي کې سمپلې ورته وایي دنیا سمپلې ده د آخرت لپاره مقصود خو آخرت ده اصل مقصود خو موږ تاسو لپاره آخرت ده چې څه نعمتونه موږ لیدلي دي هغه د آخرت نعمتونه هم نه دي لیدلي چې څومره موږ سوچ کړی دی هغه نعمتونه سوچ هم نه ده کړی چې څومره موږ اروېدلي دي هغه نعمتونه هم نه دي اروېدلي حتی په قرآن او حدیث کې هم له حدیثه مبارکه معلومېږي چې پوره بیان نه ده سوی د هغو هغه نعمتونه خدای تیار کړي دي چې د جنت یوه خوره د هغې په بدن باندې به اویا جوړه جامې وي او د اویا جوړه جامو څخه به لاندې د دې مبارکې په هډوکي کې مازغه معلومېږي د مزغو معلومېدن دا معنی چې دا د مزغو پړک پې په هغه دیوال باندې لګېږي تر اویا جوړو بهر دومره زینت په الله ورکړی د یوې حورې د جنت ټکرۍ سي دنیا ته راسي سنو یې دنیا ته راسي چادر یې دنیا ته راسي دا د دنیا لمر به تاریک کي دا دنیا به لنځکې تر اسمانه ټوله په خوشبۍ باندې ونیسي هغه محورې چا ته پیدا کړي دي ورونو هغه یې د غو مؤمنانو ته پیدا کړي دي الله دې زموږ ستاسې ټولو نصیب کړي اوس هغه نعمتونه چې الله تعالی یې ورکوي دغه انسان ته هغه نو په دې ورکوي چې دغه انسان به اسلام کې مکمل داخلېږي د مکمل معنا مې درته وکړه چې یوه معنا یې دا ده چې هر حکم ته به غاړه ږدي نن سبا خلک اکثره احکامو کې په زکات کې سستي کوي وروڼه دا علما کرام ټول ناست دي حدیث مبارک ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک وایي چې په چا باندې د مال زکات فرض دی یې نه باسي په ورځ د قیامت باندې به دا د ده له ماله څخه الله تعالی شجاع اقرا جوړ کړي یو قسم نر مار ده دغه مار چې له چا سره مقابله کوي نو په لکۍ ودرېږي دسې ور ټوپ کوي سړي ته ټاک ورکوي دا مار به ځینې جوړ شي او ده ته به ټاک ورکوي دی به وایي ته څوک یې هغه ورته وایي انا مال وکه وانه کنځ وکه زه ستا هغه مال یم چې زما په سر دې پلار خفه کوي زه دې هغه مال یم زما په سر دې مور خفه کړه زه دې هغه مال یم زما په سر دې ورور له کوره پسې واخیستی زه دې هغه مال یم زما په سر باندې دې زوی له کوره بدراکه نن سبا خلک د دغه خبیث مال په سر باندې مور خفه کوي هغه مور چې هغه دوه کاله د خپلې سینې شیدې ورکړې دي دغه بچي ته دوه کاله دوه نیم کاله د دغه بچي بولې متیازې پاکې کړې دي په دومره اخلاص یې پاکې کړې دي چې دا خپله پزه مبارکه یې د ده له بولو نه ده پټه کړې نن هغې مور ته ظالمه ته څنګه د هغې مور د دغې خبیثې دنیا په سر هغه مور خفه کوې د دا خپلو بولو موږ د پاکولو قدرت نه لرو خو مور هم هغه دوه کاله درې کاله راته پاکې کړې دي هغه مال هغه نن درته ستا دپاره مال و نن درته مار سی د الله حق دی پکې ونه ایستی حضرت پیغمبر علیه السلام وایي دا سره زر او سپین زر د مسلمان